بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو ټول ته ویل بیا په پرائم کیریئر کوچنګ اکیډمی افیشل یوټیوب چینل لپاره تک باندې خوش آمدید هر کله هله لرم روغ جوړ به د ژوند او د صحت په موضوع کې به او نه زیاره چې در باندې کوم کومه غدا ده چې وس چې کوم ایگزام روان دی هغه ایس ایل اوز بیس ایگزام دی مطلب سټوډنټس لرننګ ابجیکټیوز چې کوم دي آلریډي تاسو که خپل کتاب کې چپټر کولاو کوي نو د دې چپټر په اوله کې تاسو ته دا درکړي چې په دې چپټر کې به تاسو څه څه زده کوئ ٹھیک ده نو خوشخبری دا ده چې د پاکټو سوچ چې تر دا اوسه پورې چا کړی دی د نوټس یا نوټس خو خیر نوټس چې دا ځان په خپله جوړ کړی دي نو اټ مینس دیٹ چې ایس ایل اوز بیس چې کوم پیپر دی هغه بیا ګډم نه دی ایزیلی بیا هغه ته سالو کړي تاسو له زه یو سجیشن دا در کول غواړم چې کومه اسپیشلی د ملاکنډ بورډ چې کومه سټوډنټس دي یا د پېښور بورډ چې کوم سټوډنټس دي کوهارټ شو سوات شو دا ټول لاړ شي خپل د بورډ افیشل سایټ وزټ کوي او په هغې باندې چې کومه ایس ایل اوز بیس کوشچن یې کوشچن پیپر یې کوم ماډل پیپر یې چې تاسو له تیاری کړی دي نو هغه تاسو وګورئ او د هغې د سلوشن کوشش تاسو وکړئ ځکه چې ایگزام خو به آلریډي تیاری کوئ که نه نو ټایم کم دی نو خامخا د هغې د سلوشن کوشش تاسو وکړئ خو کچری تاسو دغه پیپر ته سوچ وکئ نو کوي الګ یا جنۍ په دې دغه کېده چې نه زه به پاکټې ویسم زه به نقل ځان سره ویسم نو قطن زه خو په دې خوشحاله یم چې یو پازیټیو سټیپ دی ځکه چې په دې کې به د ماشوم د اصلیت پته لګي چې آیا دا څومره کلیئر دی په یو ټاپک باندې څومره کلیئر دی د یو ټاپک ریلیټډ دا څومره خبرې کولی شي نو تاسو ته زه هم تاسو د بورډ نه ما دا ماډل پیپر ډاونلوډ کړی دی اسپیشلی کوم ما د ملاکنډ بورډ والا چې کوم د فزیکس کلاس 9 پیپر ده سیکشن اے دا درته زه کومه او په دې کې به تاسو داسې ایم سی کیوز ووینئ چې دا ایم سی کیوز به قطن تاسو ته په پاکټ کې میلاونه شي دا به تاسو ته په ګایډ کې میلاونه شي دا به تاسو ته په کتاب کې چې کوم ایکسرسایز دی په هغه کې به ته میلاونه شي دا به تاسو ته میلاویږي په تیورۍ کې په نومریکلس کې یعنی نومریکل چې کله تاسو سالو کوي فارمولې ستاسو په ذهن کې سو ډیفینیټلی تاسو به د دې سولوشن کولی شي آلریډي تاسو له په سکرین هم در کومه تاسو په سکرین باندې ښکاري د دې پر سیکشن اے د دې سولوشن طریقه کار زه تاسو ته خیمه چې دا به څنګه دا کوي یادو ساتئ چې د سیکشن اے د پاره چې کومه ټایم تاسو ته درکړی شوی دی دا شل منټه ټایم دی او دا د دې مارکس چې کومه دي 12 مارکس دي او دلته چې کومه ایم سی کیوز تاسو له درکړي دي هم 12 ایم سی کیوز دي نو په دې کې چې کومه اورنه ایم سی کیوز تاسو سره دی راځوري دي د سولوشن چې کومه طریقه کار دغه درته خیمه په سکرین تاسو ته الډی ښکاری چې د نمبر اف سیګنیفیکنت ډیجټس ان 0.009 ما زما د نظر څخه کمزور کړه دي د لایټ مخه مخ شي کومه دي 9680 از لکه تاسو ته وای چې دا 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 یو نمبر تاسو له درکړی دی تاسو نه دا پوښتنه کوي چې په دې کې سیګنیفیکنت فیګر څومره دي نو یو ساتي چې کچري د سیګنیفیکنت فیګر چې کومه قوانین مونږ ویل دي کوم رولز مونږ ویل دي چې هغه رولز باندې تاسو پوهیږئ نو دا تاسو په سیکنډ کې سالو کولای شئ سیمپل مونږه زه راته وایم چې کومه لیفت سایډ ته زیروز دي لکه د نان زیرو ډیجټ نه چې کومه لیفت سایډ ته زیرو زیده مونږ نه کاونټ کوو نو که یو قابله لګ ده یو قابله جنې ده بس وي چې زبا کاونټینګ د دې څنګه شروع کوم ځکه چې دا زیرو په لاست کې راځي رائټ سایډ ته دي د نان زیرو ډیجټ دا سیګنیفیکنت دي نو 1 2 3 4 5 نو دلته چې کومه تاسو سره سیګنیفیکنت فیګرز دي دا تقریبا سوري دا 5 سیګنیفیکنت فیګرز دي سوري 5 سیګنیفیکنت فیګرز دي تاسو سره 5 significant figures already دا چې کوم کوېشن ده دا ما تاسو لپاره سکرین باندې درکړی دا تاسو ته اخکاری ټیک دا already 5 significant figures دي ځکه تاسو قانون ویلو چې کوم لیفت سایډ ته زیروز دي د نان زیرو ډیجټ نو به significant نه وي خو چې کوم رائټ سایډ ته دي د نان زیرو ډیجټ چې کوم رائټ سایډ ته زیروز دي دا به سیدا به significant دي دا به سیدا به significant دي زما دلته لایټنګ سیستم له خراب شوه دی اوس په دې ځګي کې چې کومه دویم نمبر چې کوم ایم سی کیوز دی دویم نمبر چې کوم ایم سی کیوز دی تاسو درکړی دی تاسو څه چې کار از موونګ الانګ د سټریټ روډ ود ویلاسټی 10 میټر پر سیکنډ یعنی ویلاسټی تاسو درکړی دی 10 میټر پر سیکنډ ٹھیک شو کنه افټر 4 سیکنډ ټایم تاسو درکړی دی 4 سیکنډ اوکے دا ویلاسټی بیکمز ګور دا انیشل ویلاسټی شو او دا فائنل ویلاسټی شو نو ویلاسټی بیا سوپر شي دا شي 30 میټر پر سیکنډ ٹھیک شو دا ایکسلریشن اف دا کار از تاسو ته ایکسلریشن معلوم کوي روز بتا سو چر دا خو روغ نومریکل موږ لره کړی دی خو روغ نومریکل نه دی جست کنسپټ دی او دل تاسو نه پوښتنه سکی تاسو نه پوښتنه دا کی چې آیا تاسو فرست ایکویشن اف موشن په باره کې
پوهیږئ که نه پوهیږئ. نو آلریډي موږ په لیکچر کې پروف کړی دی دا که چېرې په تاسو کې یو قابل الک یا قابل جنۍ بس کې دا به زی رف ورک چې کوم پیج دی ځان له مختص کړی دی هغې ته به زی اول ته به فسټ اکویشن چې کومه ده دا به اپلای کوي وی ایف از ایکول ټو وی آی پلس اے ٹی او دلته سان اکسلریشن غواړي نو که قابل بس کوي وی ایف په خپل ځای باندې وی آی چې دی خو راځي ماینس وی آی به شي اے ٹی په خپل ځای باندې اوس دا اے چې دی خو دا ټی چې دی خو راځي دلته په ملټیپلیکیشن کې دی دی خو چې راځي لپاره راځي ډیویژن لپاره راځي نو اے از ایکول ټو وی ایف ماینس وی آی ډیوایډیډ بای ٹی به شي او ویلیوز به پټ کې ګوره نو چې ویلیوز پټ کوي اے از ایکول ټو وی ایف تاسو سره څومره دی 30 دی وی آی تاسو سره څومره دی 10 دی ټایم تاسو سره څومره دی دا 4 دی نو اے از ایکول ټو 30 نه چې 10 لاړ شي 20 پاتې شي بای 4 4 کم 4 4 5 20 نو اے از ایکول ټو 5 میټر پر سیکنډ سکوير آلریډي په سکیوز کې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري چې دلته 5 میټر پر سیکنډ سکوير شته نو آلریډي دا څه شی دی دا چې کومه دی ستا هغه جینیس بیهیویر دی ستا هغه مایند کوکنس دی چې دا څنګه ایم سی کیوز خو ټیک ده په دې طرز باندې تاسو ته به په ایکسرسایز کې راغلی خو ډیټا یې دلته داسې نه ده درکړې ګوره ډیټا کې چینجز دي ډیټا کې چینجز دي سیم کنسپټ چې چا ډیپ سټڈی کړی دا چا ښه سټڈی کړی دا نو هغه ته په اډوانس کې مبارکي وایم چې ستاسو پیپر ډیر زبردست روان دی او یوازې سیکشن اې نو په دې ټیم کې درته سیکشن اے کومه بیا درته سیکشن بی چې کومه راغله راځم ټیک ده کنه نو د ماشومانو خبرې دي خو په شرط دی چې تاسو په دې باندې سو کوي لږ ریسرچ هم کړی لږ چې کومه تاسو سټڈی کړی ځان هم کړولې سیکنڈ کی یہ رازم ادریم نمبر ایم سی کیو سٹیٹک شو اس لوز بیس خلق با گپ گانا خدای خو سٹیپ دے خو سٹیپ پدی باندې دے چې پدی کې د نقل رجحان د قر قرب خلق ساس کړه زمام په یوزه کې ډیوټي وا نو الله چې د فزکس پیپر کله ما ډیسټریبیوټ کو ما ورته وکړه ته انتهایی آسان پرچا وا خو التا سنگل سټوډنټس چې کومه دے کنا دا پرچې پخپله نشو سالف کولې پخپله نشو سالف کولې الله دې ما معاف کړي ما مرته بیا لګ هیلپ مې ورسره کړې ده خو کله هم اقرار کوم خو ما ته پته ولګېدا چې اس ال اوز بیس هغه ځان سره ګایډ سم راوړي نوټس سم راوړي خو پغه کې هغه نشو کاته رازو دریم نمبر ایم سی کیو ستټیو شو کنه چې دریم نمبر ایم سی کیو کې تاسو سوي ور سنټریپټل اکسلریشن ګوره اوس اول نمبر خبره ده چې سنټریپټل اکسلریشن چې کومه ډیفینیشن ده هغه تاسو ته پته ده په کار ده چې تاسو ته معلومي خبر باندې ورسېد کنه سو وی سنټریپټل اکسلریشن اف ا باډي اف ماس ګوره ماس چې کومه راته لري درکړې ده سمره ده 1.5 کی جی خبر باندې پوه شي موونګ وذ ویلاسټي ویلاسټي دل درکړې ده سمره ده 3 میټر پر سیکنډ ټیک شو کنه ان ا سرکل ریډیس دل درکړې ده ریډیس ریډیس سمره ده 3 میټر ده تا ته سوي چې ا د سنټریپټل اکسلریشن دا جوګ مله ده معلوم کړي سنټریپټل اکسلریشن اف ا باډي اف ماس دا موونګ وذ ویلاسټي دا ان سرکل اف ریډیس دا وګوره کدل ته موږ سوچو کو نو سنټریپټل فورس اول نمبر تاسو ویلې ده او سنټریپټل فورس تاسو پیژندل دي چې سنټریپټل فورس هغه طاقت دی چې دا طاقت یو جسم مجبوره کوي چې دا په ګول دایره کې تاو شي او ما تاسو ته د دې مثال د سي درکړم چې تاسو په کمر پسې یو ساری پر اسې پسې یو کمر وتړی او دا تاو هاي خبر باندې پوښی کنه دا سنټریپټل فورس دی خو سنټریپټل اکسلریشن دا هغه اکسلریشن دی چې کوم سنټریپټل فورس د وجنه په یو باډي کې پیدا کیږي نو سنټریپټل فورس موږ څنګه ویلو چې اف سی ایکو ټو ام وی سکوير ډیوایډډ بای ار خو سنټریپټل اکسلریشن موږ څنګه ویلو وی سکوير ډیوایډډ بای ار دسه موږ ویلو خبر وانی پوه شو کنه 9th والا الریډي د تاسو په کتاب کې د دې ډیټیل نشته اونلي فارمولا زې الټا ور کړی دی فرست ایئر والا سپیشلی په دې لیکچر باندې فوکس وکای خبر وانی پوه شو کنه دا باقاعده ته پروف ته دیشته نو کچې رزل سنټریپټل اکسلریشن خبر او کما چې معنی دا غواړي نو سنټریپټل اکسلریشن سپیډ هم را کړی دی 3 د برس والا سکوير والا او ار مال را کړی دی 3 حاجی دا وی سوري دا ام ام په تندر باندې ولا ام پتن در باندې ولز گچ سانه سنټریپټل فورس نه ولز سانه سنټریپټل اکسلریشن ولز سوچ بکوي ورته چې سوچ کله تاسو نه نو پرچا به خراب وي پرچا به غلط وي او تاسو به فیل کېږئ یاد وساتئ نو اي سي از ايكوال ټو 3 3 9 ډیوایډډ بای 3 نو اي سي از ايكوال ټو 3 کم 3 3 3 9 نو 3 میټر پر سیکنډ سکوير تاسو سره سنټریپټل اکسلریشن سره علا 3 میټر پر سیکنډ سکوير سره را ده نو الډي په دې اپشن کې ګورو چې 3 میټر پر سیکنډ سکوير موږ سره شته کنه سي نمبر اپشن چې کوم ده بالکل دا کریکټ اپشن دی خبر باندې پوه شو کنه ګوره تو کنه بس نیم ټیم کې چې کومه خلق تو کوول کېدل ته تاسو لدر کړه 3 4 6 0.5 نو تو کې باندې لګوي الریډي د یو ایم سی کیوز په شابه باندې چې کومه نالج دې کومه علم دې د غینه ګور احسان خبر کای
یاد وساتئ بیا به خفه کیږئ نه ٹھیک ده کنه نو دا ځان سره نوٹ کړئ آلریډی ویډیو فاس کړئ دا ځان سره نوٹ کړئ راځم بل ایم سی کیوز ته ډېر انټرسټنګ ایم سی کیوز تاسو لپاره درکړی دی او په دې باندې خوشاله مچ ایس ایل اوز بیس د نقل رجحان چې کوم د ورو ورو ختمیږي پاکستان مخ په وړاندې باندې په ترقی باندې رواني یو بل ورځ مې یو پوسټ کتو یو نیوز والا شیر کړو چې اوس پاکستان سپیس ته د ختم کوشش کوي الله دې وکړي اوکے دا اوس راځو چې کوم سره چار نمبر ایم سی کیوز دی چار نمبر the unit of coefficient of friction gura coefficient of friction chikama de kana da already ta so vele the coefficient of friction the behind chikama knowledge the khas shere gura friction awal number to page na che friction force yo contact force de che da kar dua surfaces yo bal sara pa contact kira shi no da da yo bal chikama relative motion de da oppose kai aur ane khabara dwim da che coefficient ta so vele chi kala normal force ya tegi no friction force bas ya tegi ya di darta aw bya chi kala da proportionality ta khatme no ta bas lage che friction force will be equal to mu fn خبر باندې پوه شئ کنه میو اف ان میو چې کومه دمونګه سوایو کوفیشنٹ اف فریکشن ورته مونږ وایو ٹھیک شو اوس دلته ستانه د یونټ ته پوسه کړه د چې جی د کوفیشنٹ اف فریکشن یونټ صدا نو کور تک جینیس یا تک جینیس یی اوکې مؤنث به مو مذکر به مو یو ښه ځکه چې د هلکانو پورې نشو ګران وطن جنکی بده غټینو نو جنکی هم د چانه کمی نه دی ګورې دلته زه به سو کوم د دین بده میو ویلیو راو بس مون فریکشن فورس په خپل ځوان یو دا اف ان یعنی نارمل فورس چې د خوارزې د ایکویلیټی نه ډیویژن لپاره ځکه چې د ملټیپلیکیشن کې د الډي اوس غټ خلک په دې پويږي نو میو از ایکوال ټو د فریکشن فورس یونټ شې د نیوټن او د نارمل فورس یونټ شې د نیوټن کینسل 1 نو مطلب دا چې د میو چې کومه ده د یونټ لیس کوانټیټی دا چې کومه د سې یونټ نشتا نو ګور په اپشن کې چې آیا د سې اپشن موږ سره شتا چې باغې کې د سې چې نو یونټ یا یونټ لیس کوانټیټی د سې شې ورکړه ده کنه ده نو ډیفینیټلی په 4 نمبر ایم سی کیوز کې تاسو ډی نمبر اپشن ته وګورئ چې د یونټ اف کوفیشنٹ اف فریکشن This is a unitless quantity. मतलब this is a unit of the sara alushtamna. Razu pinzam number MCQ usta. Khon kai kana. Der chaka chai. Der mar hoder khon rakhe. Der zabardast. The second condition of equilibrium. Gura awal number chukum equilibrium. Already data so vele. Equilibrium asal ki hoy sata. Masavi taqatuna. Masavi tarkuna. Yani equilibrium condition yo dasi halat chipade ki yo jism chukum ade static halat ki ya walaadi او یا چې کومره په یونیفارم موشن سره په یونیفارم ویلاسټي سره دا حرکت کوي د دې څه مطلب شو دوه کنډیشنز ما تاسو ته ویلو او نه کنډیشن چې کومره چې سمیشن اف فورس از ایکوال ټو 0 چې کچری د ټول طاقتونو سمیشن په یو جسم باندې صفر شي نو دا فرست کنډیشن اف ایکویلیبرم دی دا باډي په سټاتیک حالت کې او ما تاسو ته دې مثال درکړو چې دا یو ټیبل دی په دې باندې د بوک پرو دی د بوک ویټ چې کومره لاندې لګي په دې باندې نارمل فورس بره لګي دا یو بل کینسل کوي It means that che da of the kachari da 5 newton then da minus 5 newton de no 5 minus 5 is equal to 0 the summation of force is equal to 0 first condition ho second condition this which is summation of whole torque will be equal to 0 yani the force avaje na padike linear motion paida keda aw the torque avaje na padike angular motion paida keda the second condition of equilibrium che kumare already pade pani ma lecture kade de channel talat she dilale dobara na sham revise kawale ze ka time jade rakhli channel talat she equilibrium topic barpur pa prime career coaching academy bandi pa pukhto jabe ke prode enjoy kai barpur enjoy kai ese those best paper da para de wasna che kumare tayare shuru kai aw the physics par cha top kai top inshallah pade channel bani mazata sura chemistry lecture rawdam lectures rawdam pade bani mazata sura da biology lectures rawdam pade bani mazata sura da mathematics lectures rawdam khosa support pa kar de kha support me kai ٹھیک شو کنه پنج نمبر ایم سی کیوز راځو چھ نمبر ایم سی کیوز ٹھیک شو میں ڈوب رہا ہوں ابھی ڈوبا تو نہیں ہوں اعظم چھ نمبر جگہ مکسر چھ نمبر ایم سی کیوز دے اسی شرے دی اینگل بٹوین rectangular components of a force gura chikalam rectangular components rashikana the force chikama rectangular component rashida khabar ya sate rectangular components rectangular components nu kachari tas the angle khabar okay the angle bar sabara bari the 90 degree barabari simple sada khabar lako gura mata sevil chida masar x axis da masar y axis da delta masar da uta khad de force de ماده سو کوچری دی ریکټنګولر کمپوننتس ڈرا کا نو دی دو کمپوننت یو دا کمپوننت او یو دا کمپوننت یعنی دا ایکس کمپوننت دی ایف ایکس او دا کمپوننت دی ایف وای دا دوه کمپوننتس مومنت کینګل سمر دا 90 ڈگری دا نو سیمپل ساده خبره چکه ما ریکټنګولر کمپوننتس دی د طاقت د دې په منځ کې به انګل 100 ڈگری دا ما 90 ڈگری وای
یو حضرت طاقت نه اني ویکٹر کچری دی ریکٹینګولر کمپوننٹس ته ڈرا کین دا بس دی 90 ڈگری په برابر دلته چې کوم اپشن نمبر ڈی دی دا به ټیک کای او انجوائے به کای ٹھیک شو رازم سات نمبر ایم سی یو لا ٹھیک شو ټیم نمبر بادو ټیم نه ځای کو ایکسٹرا خبرې نه کو خا بیا به کې گپونه شپونه ان شاء الله لګو د خیره چې کله موخه رااله وچ اف دی فالوینګ کوانټیټی ویل چینج وین ا باڈی مووز فرام سی لیول ٹو ماونټینز ګورا دا رنګ ایم سی کیوز با تاسو ته چرته هم په کتاب کې په گائیډ کې میلاونی شي خو دا ایم سی کیوز د کوم ځای نه راغستی دی تاسو به چرته ساسو استاذ یا که زما شاګردان یا هغو ته به ما دا خبره کړي چې ګریویټي کله کمیږي چې کله ته د ځمکې د سرفیس نه په های الټیټیوډ یعنی هایټ باندې برازي نو ګریویټي به کمیږي خو دلته دا شی بدل کړی دی تاسو په اټماسفیرک پریشر کې هم دا خبره کړې چې پریشر هم کمیږي خو دلته چونکې تاسو له آپشن زر کړی دي نو زه وایم چې کم آپشن پدې کې کریکټ دی دا اول د دې مطلب څه دی ویچ آف د فالوئنګ کوانټیټی ویل چینج وین ا باډی مووز فرام سی لیول ټو ماونټین ګوره دا سی لیول دی او دا چې کوم لري ماونټین دی غر دی غر دا جسم چې کوم لري یا دا جسم دا سړی روان دی د سره پلاس کې سبزی ور سره ده او دا اوچت د غر سر ته خېږي نو تاسو ته وایي چې دا کله د دې سی لیول نه د سی لیول نه دا خېږي بره ماونټین تا د غر سر تا د غر سکی تا نو کم کوانټیټی بدلیږي اول نمبر چې کوم لري تاسو له ا نمبر درکړی دی ماس یاد ساتئ چې ماس د کوانټیټی آف میټر ان اني آبجیکټ ماس ګوره کانسټنټلی ماس چرته نه چینج کیږي غلط دویم نمبر ولیوم نو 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 ولیوم کې چینجز نه راځي وروره سی نمبر ویٹ ویٹ ڈبلیو از ایکول ٹو ایم جی چې کچری ڈبلیو د ویٹ آف د گریویٹی خبر زو کم چې گریویٹی کمیږي ویٹ به کمیږي نو یس چې کله ته د سی لیول نه ماونټین ته ځي په هایټ باندې ځي نو گریویٹی چینجز ود الټیټیوډ دا خبره ځان یاد ساتي او په چپټر نمبر فایو چې کوم گریویٹیشن د پاره کې دا خبره ما تاسو ته کړی دا او هله لرم چې تاسو ته به یاد همي یس یاد ساتي چې ویټ بسې کېږي ویټ به کمیږي نو دلته آپشن نمبر سی چې کومه دا کریکټ آپشن دی خبره باندې پوه شي ډینسٹی په تندر باندې ولا ډینسٹی ماس پر ولیوم نو دې کې چینجز نه راځي سی نمبر ویټ کې به چینجز راځي ویټ کې کچری یو د یو الګ یا د جنې وزن دلته چې کومره 50 نیوټن دی نو چې تقریبا د بر سپوږمې ته لاړ شي د دې وزن چې کومره چرته 20 نیوټن دی 10 نیوټن به پاتې کیږي ځکه چې ګریویټي د هایټ سره کېږي چینج کېږي د خبره باندې پوه شوئ کنه ګډ راځم بل ایم سی کیو ستا ډېر ښکلی ایم سی کیو زبردست ایم سی کیو داسې چکا چی کنه داسې چک ډیوټي مې نه لګېدلې کنه ما بس تاسو تماشا کړی وای او ما بس تاسو تماشا کړی وای او سخت به مې انجوائے کړی وای ډېر زیات به مې انجوائے کړی وای خو کاش که ډیوټي مې لګېدلې وای نن سبا خلک کوئی سوئی وای په دغه باندې کېږي قسمت پوڼې دي قسمت پوڼې په هغه کې چې دا چا نوم راوخیږي کنه هغه به پړې پړې باندې لایي ښه پتن درې ولې خدای دې بیخو رښتیا بس الله دې خیر دې وټي توفیق ورکړي اوکې 8 نمبر ا باډي اف ماس ګوره ماس تاسو لدر کړه دا گیون ډیټا ماس چې کوم رسمه ده 45 کی جی خبر باندې پوښ کنه رنز اپ ان سټیرز ها بر په پړو باندې کوم دا منډه وای ګوره ښه دماغ څنګه وای دماغ بر په پړو باندې څنګه منډه وای of height او د دې پړو height چې کومه سره مراده دا پا ساری 4 میټر ده سوري 4 میټر ده ټیک شو کنه ټایم سم رخلی دا اخلي جی 5 سیکنډ اخلي سو اخلي 5 سیکنډ د پاور اف ا بوای ها د دې الګ چې کومه دا پاور معلوم کای او تاسو له ګریویټي ویلو هم درکړې ده 10 میټر پر سیکنډ سکوير خبر باندې پوښ کنه ګوره په دې ځګه کې وسه د کنفیوژن شکار به هغه خلک کیږي چې جا سټډی نه دا کړي هغه خلک به د کنفیوژن شکار کیږي چې چا سټډی نه دکړل وس نو ورته ویم چې ځان تیار کړی دا ایم سی کیو تاسو سره چرته چې کوم دی په ایکسرسایز کې نه دلی دلی ریډ کړم دی کچری پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمی کې چې اډمیشن کړی دی ورغلی دی کلاس اٹینډ کړی دی هغه خو چې کوم دی انجوای کړی دی دای کړی دی هغه ته پته ده ان شاء الله خدا نور چې کوم دی هغه ته وایم چې ګوډ لک ټو آل اف یو تاسو استادانو به تاسو ته ویلی خو کچری تاسو سټډی نه دکړی تاسو پیسې لوز بیس پیپر باندې ځان نه دی پوه کړی نو تاسو ته بلګ غونډه مسئله ای ګوډ لک ټو آل اف یو تاسو ټول قسمتونه دی الله خکی او ټول چې کومه دی تاسو آباد او خاد اوسئ خلکا دلته دې چل چې داسې زونه داسې زونه د په کنسپټ باندې حل کیږي دا ګوره پراټه باندې نه حل کیږي یاد وساتئ نو تاسو چې پاور معلوم کړئ نو دا چې سره پاور خبره کوم پاور هم سره برابر دی ډبلیو بای ټی ورک ډن پر یونټ ټایم سره پاور دی خو دلته ورک ما سره انرژي دا او دا چې کله په دې سټیرز باندې بره روان دی بره خيږي هایټ نو دی کې کومه انرژي راځي دی کې راځي پوتنشل انرژي نو دلته زبر سره کوم پی از ایکوال ټو د ورک زبر کوم پوتنشل انرژي ډیوایډډ بای ټی او پوتنشل انرژي ما سره برابر دی سره د ایم جی ایچ ما سره برابر دی یاد دي درته کنه پی از ایکوال ټو د پوتنشل انرژي په زبر لګي ایم جی ایچ ډیوایډډ بای ټی ما پروف کړی دی لارډ شي
په دې چینل باندې دا لیکچر وزټ کوي نو پی از ایکول ټو ماس یې تاله درکړی دی چې 45 دی ټیک شو کنه ګریویټي تاسو سره 10 ده هایټ تاسو سره څومره دی هایټ تاسو سره 4 دی ټیک شو کنه او ټایم تاسو سره څومره دی ټایم تاسو سره 5 دی د خبر باندې پوه شو کنه نو څه به وکړي سمپل تاسو به داسې چلو کوي چې 10 4 40 کیلکولیشن به وکړي او کیلکولیشن چې کوم ما سره آلریډي کیلکولیټر را سره دی نو زه چې کوم ډایرکټ ډایرکټ کیلکولیشن کوم چې 10 4 40 او 40 به ضرب کړي د زه سره 45 سره به ضرب کړي 40 به زه سره ضرب کړي 40 ضرب 45 د دې نه به تاسو راشي 1800 سب راشي 1800 ډیوایډ بای 5 باندې باندې به ډیوایډ کې خبره باندې پوښښ کنه نو اوس چې 1800 زه ډیوایډ کما په 5 باندې نو ما سره سره راځي 360 سره راځي 360 واټ چې کومه د پاور یونټ څه شته واټ ته یادو ساتي دا ګوره اس ال اوس بیس پیپر کوېشن دی ایم سی کیوز دی نو یونټ اف پاور از واټ واټ نو ګورم دلته چې چرته په اپشن کې ما سره واټ شته کني شته نو دلته ما سره راځي 360 واټ اگزیکټلی تاسو ګورئ په دې 8 نمبر ایم سی کیوز کې بی نمبر اپشن چې کومه ده سره دا کریکټ اپشن دی بی نمبر اپشن از کریکټ اوس هم آسان کار دی چې په دې کانسپټ باندې ورسېدې په دې پوښښې نو ګران پکې سي ګران پکې سي ګران پکې سي نشته راځو بل ایم سی کیو سره انجوای کوي انجوای کوي خوندونه وره خوندونه بیا وای چاله کا سرجی راته چې کومه ایس ال اوس بیس ایم سی کیوز ونه کړو نن دته سیکشن ا کوم سبا درته سیکشن بی کوم او الریډی دا 30 منټ چې کومه د ویډیو لا ور کوي ویډیو چې کومه ضرور وګوره دا ټول د پاره چې کومه احمد لازمی دا بیا وګوره ګلې کوي او چې ګلې کوي نو خدا دا چې کومه د پی سی سی شرینګل داړه نتا سو انلاین پلیټ فارم موږ درکړل دي دینه خوندونه والی دا انجوای کوي ټیک شو کنه نو نمبر ایم سی کیو چې کوم رتا سو دا گیون دا سو د انرجی ډیو ټو موشن انرجی په یو جسم کې د سره وجنه د حرکت د وجنه هغه ته کم انرجی وي نو کم انرجی ورته وای کنه په یو جسم کې د حرکت د وجنه چې کم انرجی هغه ته څه وای هغه ته وای کائنټیک انرجی خبر باندې پوښښ کنه اپشن کې شته ا نمبر اپشن کائنټیک انرژي خو که چرته پیسې لوس بیس پرځ کې تاسو تاسو راشي چې انرژي ډیو ټو پوزیشن بیا کوم انرژي د بیا پوتنشل انرژي د یادو ساتي ټیک شو اوس راځو 10 نمبر ایم سی کیوز ته 10 نمبر ایم سی کیوز کې تاسو څه وایي چې د هایډرالیک بریکس اف هیوی وېیکل اپریټ ان اوس هایډرالیک بریکس دا تاسو زما په خیال په یونټ نمبر 6 کې تاسو دا ویلي دي تاسو دوه قسمه خبرې هلته کړې دي یو تاسو ویلې د ارشمیدس پرنسپل ارشمیدس پرنسپل اصل کې د واټر د ډسپلیسمنت د دې خبره تاته کوي چې د دې سو یو ابجیکټ په اوبو کې کېده د دې ابجیکټ د وجه چې څومره اوبه ډسپلیس شوي نو د دې ابجیکټ ویټ او د دې اوبو ویټ چې کومه ده تقریبا برابر وي اب ترسٹ فورس چې څومره لګي او د اوبو ویټ چې کومه ده بسې ده برابر وي دغه خبره ده نو دلته تاسو لپاره آپشن کې درکړي دي چې د هایډرالیک بریک سیستم چې کوم په دې ډیلکس موټر سایکلو کې ده کوم په غټو غټو هینو غانو کې ده کوم چې کومه ده غټ غټ بسونو کې ده دا په کوم اصول باندې کار کوي ارشمیدس پرنسپل ګورنه ده ښا ارشمیدس پرنسپل نه ده دا پاسکل پرنسپل ده کوم پرنسپل ده پاسکل پرنسپل او دا تاسو ویلای چې پاسکل پرنسپل تاسو څه وایي چې پریشر چې کوم لري کچری دا یو فلوئید نه تیریږي یا د لیکوډ نه د ګیس نه دا به ایکولی ترانسمیټ کیږي ایکولی به څنګه کې دا به ترانسمیټ کیږي خبر باندې پوه شئ کنه د هایډرالیک لفټ چې کومه سیستم موږ ویلې ده یا د هایډرالیک بریک سیستم ما الریډي په دې باندې ډیټیل لیکچر کړی دی تاسو لاړ شئ لیکچر وزټ کړئ نو یاد اوساتئ چې کومه تاسو سره دا ګوره هیوی وېیکلز یې تاسو له درکړي دي کنه اوس هیوی وېیکلز دا نوم خو چرته تاسو نه دی اورېدلی خو لکه دا کنسپټ تاسو ته پته ده چې هایډرالیک بریکس خو اصل کې په پاسکل پرنسپل باندې کار کوي خبر باندې پوه شئ کنه ورک انرجي پرنسپل او پرنسپل اف مومنټ امو دا نور پته نه درولای پاسکل پرنسپل از ا کریکټ اپشن یاد اوساتئ یاد اوساتئ ٹھیک شو 11 نمبر ایم سی کیو ستر ازو د ټیمپریچر اف هیومن باډي ګوره چې کومه ټیمپریچر اف هیومن باډي د داتا سره درکړې 37 ډیګري سنتيګریډ ٹھیک شو د سیم ټیمپریچر ان فارنهایت ویل بی ها وز دا په سنتيګریډ کې تاسو درکړې د تاسو چې دا په سکه معلوم کوي په فارنهایت کې معلوم کوي نو تاسو ته کچري لیکچر تاسو وزټ کړئ تاسو ته ما ټیټ ټیټ فارمولا کړی دا یاد درتا ټیټ ټیټ فارمولا سره ټیټ ټیټ بای ان از ایکوال ټو ټیټ ټیټ بای ان دا فارمولا ٹھیک شو کنه ګوره تاسو ما څه ویډیو چې دا ان سکیل دی ٹھیک شو کنه لیټس سپوز دا سنتيګریډ شو دا سکیل دی دا چې کومه څه شو دا فارنهایت شو ګوره سوري دا سکیل دا چې کومه دی آیس پوینټ دی سوري او دا سکیل دا چې کومه آیس پوینټ خبر باندې پوښښ کنه نو تاسو ما څه ویډیو چې کوم سکیل ما سره ډیګری سنتيګریډ دی باندې آیس پوینټ سره 0 ډیګری سنتيګریډ او ټوټل نمبر اف ډیویژن پر باندې دا سعودي خبر باندې پوښښ کنه اوس څه ته اړه فارنهایت ته اړه پر باندې آیس پوینټ چې کومه سره 15 دی 32 او ټوټل نمبر اف ډیویژن پر باندې دا 180
نو چې بده پوه شوې نور به کیسه دي ګوره ډیګری سینټیګریډ نه زیرو ډیګری سینټیګریډ بای سو په خپل ځمن از ایکول ډیګری فارنهایت ماینس 32 او بای 180 په خپل ځمن ټیک شو کنه اوس دا ډیګری سینټیګریډ نه فارنهایت تاړو مونږ چې کوم فارنهایت په خپل ځمن برنه 180 دی خو راړو ټیک شو کنه 180 دلته په ډیویژن کې دلته چلایي ضرب لبرای 100 په خپل ځمن ډیګری سینټیګریډ په خپل ځمن ډیګری فارنهایت ماینس 32 په خپل ځای ټیک شو کنه سپر سپر سره کټ 5 دونی 10 او 9 دونی 18 نو 9 بټه 5 ډیګری سینټیګریډ از ایکول ټو ډیګری فارنهایت ماینس 32 اوس دا ماینس 32 چې دی خو راړو ما دا سره راځي دا پلس 32 ل راځي خبره باندې پوه شو کنه پلس 32 ل نو ما سره سپیس کم نه زبلک دا استعمال کوم ټیک شو کنه نو څنګه ورته دلته 9 بټه 5 ډیګری سینټیګریډ پلس 32 از ایکول ټو ډیګری فارنهایت اوس معلوم کوي 9 بټه 5 په خپل ځای باندې پرې ډیګری سینټیګریډ تاسو لسو درکړي 37 درکړي دا پلس 32 از ایکول ټو ڈگری فارن ہائٹ پخ پلتے ٹھیک شو کنا اس سے چلو کئی چې چونګه زب کلکولیٹر راوړو ما ٹھیک شو تاسو د کلکولیٹر نه بغیر داوم کولای شي کچری تاسو په میتس کې تکړه یو بیا درته سم مسله بدلته نه خبر باندې پوښی کنا نو 37 ملٹیپلائیڈ بای 9 او کئی ٹھیک شو کنا او ڈیوائیڈڈ بای 5 او کئی ٹھیک شو د دې نه برا شي 67.6 برا شي پلس 32 سره دا جمع کئی ٹھیک شو کنا نو 67.6 جمع 32 نو ما سره دا راځي 98.6 ډیګری فارنهایت ما سره چومره دمر راځي نو ګورم چې په آپشن کې ما سره 98.6 ډیګری فارنهایت شته کنه شته نو یادو ساتئ 98.6 ډیګری فارنهایت ما له دوه راکړی دي ساری او ټیک دی ټیک دی ټیک دی سی نمبر آپشن دا وګورئ دا 98.6 ډیګری فارنهایت دی نو دلته چې کوم کریکټ آپشن دی دا سی نمبر آپشن دی یاد وساتئ 98.6 ډیګری فارنهایت او چې کوم ټیټ ټیټ فارمولا دا پکار ما ته نه و چې دا دلته ما دوباره پروف کړی به تاسو ته خو ما پروف هم کړه او ما تاسو ته دا هم خو دا کچری په ډیټیل کې تاسو دا لیکچر کاته غواړئ نو آلریډی لاړ شئ چینل وزٹ کړئ چینل وزٹ کړئ خامخا چینل ته کومه دا ورننه وځئ او دا ویډیو ضرور وګورئ خبره باندې پوه شئ کنه دا ځان سره نوٹ کړئ تر دا اوسنه چې دا فارمولا تاسو ته په یاد باندې الته یادې کومه دا لاست ون فارمولا چې مره 9/5 ډیګری سینټیګریډ پلس 32 از ایکول ټو ډیګری فارنهایت دا فارمولا چې تاسو ته په یاد باندې یادې خبره باندې ورسې دی کنه راځو لاست ایم سی کیو ټیک شو کنه لاسٹ ایم سی کیوز راځو چې لاسٹ ایم سی کیوز موږ دا وایي سا ګوره لاسٹ چې کوم ایم سی کیوز دی کنه د ترانسفر اف هیټ فرام د سن ټو ارت دا خو انتهایی آسان دی یاره چې د سن نه ځمکې ته چې کوم دی دا هیټ ترانسفر کیږي خبره باندې پوه شئ کنه د سن ارت هیټ ترانسفر کیږي نو دا کومه طریقه ده درې طریقې تاسو ویلي تاسو باید شته کنوکشن کنډکشن ریډیشن خبر باندې پوه شئ کنه کنوکشن او کنډکشن آلریډی دا تیو باسي ځکه چې دا طریقه کار چې کوم دی دا سن د ارت چې کوم دا هیټ را رسید په دې کې دانه کیږي یادو ساتئ چې دلته یو طریقه استعمال کیږي چې کوم دی ریډیشن چې ریډیشن خبر باندې پوه شئ کنه د ریډیشن د وجه نه د نور نه ځمکې ته چې کوم دا سره رسید دا هیټ را رسید نو هیله لرم چې نن نه چې کوم سیکشن اے د کوم 12 ایم سی کیوز چې تاسو ته گیونو آلریډی تاسو چې کوم په پرچه کې دلته درکړیو خبر باندې پوه شئ کنه کوم چې ماډل پیپر دی هغه ډاونلوډ کړئ او آلریډی په هغه کې که زه تاسو ته ویم دلته ما دغه هم ډاونلوډ کړی دي که زه لږ تاسو سره هغه شریک کړم نو تاسو به نور هم انجوائے کړئ په هغه بنیاد باندې تاسو پرچا د پاره سټڈی وکړئ کوم چې ټیبل آف سپیسیفیکیشنز دی د کلاس 9 د پاره نو کچری تاسو دا لږ وګورئ دا اولنی چپټر نه والا تر د اخیری چپټر پورې دی ډیر زبردست قسمه ټیبل آف سپیسیفیکیشنز ورکړی دي نو تاسو را دام تیار پروت پکار دی او دا سټڈی کول تاسو ته پکار دی نو هله لرم چې نن نه لیکچر به تاسو انجوای کړی می تاسو به ډیر زده کړم کړی که بیا هم سم مسالې نو الریډی په کمنټ سیکشن کې موږ سره تاسو کانټیکټ کولای شئ په کمنټ سیکشن کې موږ ته کمنټ وکړي یا د فیسبوک چې کوم افیشل پیج دی په کې باندې موږ سره به تاسو وکړي او کم زګم سم مسالې نو ډیفینیټلی د پرایم کیریئر کوچینګ اکیډمي چې کوم سټاف دی هغه 24 ګنټه ستاسو د هیلپ لپاره تیار دی نو کچری دا چینل بیا در تمام کچری دا چینل تاسو نه سبسکرایب کړئ دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن ضرور پریس کړئ چې پر روان ټیم کې کوم نیو لیکچرز اپلوډ کیږي نو چې دا ویډیو تاسو ته پټې باندې ملاويږي په لامس پرم د الله پامان